د زندګۍ سره رشته بدلوم وخت ستا هر فیصله بدلوم اول بخپل رویه بدلوم اول با خپل رویه بدلوم نو بیا بروس ته زمانه بدلوم تک ځان نه بدلوي ما بدلوا تک ځان نه بدلوي ما بدلوا زه خپل برخه پیمانه بدلوم لدې شکمن خار کې لدې شکمن خار به ویر کی لدې شکمن خار مې ویر کیږي اوس چې په لار زم کو څه بدلوم دا تا ته ډالۍ دی نو چې دې ننګرهار کې په یو کور کې اوسم سهار زنځیر ماښام ژرنده بدلوم کابل لدې دنیا نه مه ورانوئ کابل لدې دنیا نه مه ورانوئ ګنې نو زه به هم قبله بدلوم شعر پکې دی چې که تر اسرار پورې ورسېږي اتله بیا به دې نامه بدلوم ډېره مننه.